الیس د ناشتو وخت دی. څه روان دي؟ دا ټول حیوانات له کومه راغلل؟ ډېر ښه بوی کوي. زما ښکلو ګلونو ته وګوره. الیس دلته څه روان دي؟ موږ پرېکړه کړې چې اوس به ټول حیوانات له موږ سره اوسي. زما پاند دا به یې خوښ شي. او نه، د فارم حیوانات په فارم کې وي، نه په کور کې. موږ باید دا سمدستي سم کړو. خنزیر سبزي، میوې، غلې دانې او جوار خوري. خامخا په افکار نه. خنزیران پښتو کې ځکه نه رغړېږي چې چټل اوسېدل خوښوي. دوی دا د دې لپاره کوي چې ځان یې خوساتي او زورونکي حشرات ترې لرې شي. راځه بیرته دې فارم ته یوسو. الیکس راځي د پاتې حیواناتو لټه وکړو. سمه ده، ایوه. زه په خپلو سترګو باور نشم کولی. تا آس په ټریډمیل درولی، هغه به یې مات کړي. دا ډېر خندونکی ښکاري. آسونو ته د منډو لپاره ډېر ځای، د خوړلو لپاره تازه شنه واښه او د خوشحاله او پیاوړي پاتې کېدو لپاره ډېره تازه هوا پکار وي. خدای په امان، اس کوچنیه. ښه ده ملګریه، راځه بیرته دې یوسو. ښه ده، راځئ نور حیوانات پیدا کړو. وګوره یو قاز. دا قاز فکر کوي چې د دفتر کارکوونکی دی. خو رښتیني قازان به ډېر خوښ کړي چې په جهیل کې لامبو ووهي، د اوبو بوټي وخوري او له خپلې کورنۍ سره آرام وکړي. ستا د سخت کار مننه. زه به دې بیرته فارم ته ورسو. دا ستا لپاره ډېر ښه دی. هلو، دلته څوک شته؟ هغه غږ دې واورېد. راځئ یو نظر واچو. آها، همدلته وي. وزې ډېرې فعاله حیوانات دي. هغوی ټوپ وهل، پلټنه کول او ټوله ورځ په فارم کې منډې وهل خوښوي او ښکاري چې هغوی د سبزیو باغ هم د خوراک ځای ګڼي. دا وزه فکر کوي چې رخصتۍ ته تللی او کثافات هم غورځوي. اوس وخت دی چې بیرته یې فارم ته یوسو. سلام وزې، هماغلته ودرېږه. اوس راځه هغه کثافات پاک کړو چې تا جوړ کړي دي. ته بیرته خپل کور ته ورسېدې. اوه هر څه ولې لړزېږي؟ څه روان دي؟ پرېږده چې لاړ شم او وګورم. اوه نه، زما فوټبال. که زه یې ونه دروم ټول کور به وران کړي. وی د فارم له تر ټولو پیاوړو حیواناتو څخه دی. هغه د رمې په ساتنه کې مرسته کوي او عموماً له غواوو سره په سرځای کې وخت تېروي. هی زما توپ خو اوس مات شو. راځه بیرته دی هماغه ځای ته یوسو چې ستا ځای دی. موږ لا هم نور حیوانات پیدا کول لرو. الیس وګوره، ډېرې بڼکې دي. زما پاند دا بڼکې هماغه المارۍ ته ځي. راځئ وګورو. ایوه راځه دننه یو سر ور واچو. او نه، دا د چرګانو ځای نه دی. چرګان خپل زیات وخت په ځمکه کې په نوک وهلو او کیندلو تېروي څو خوندور چینجي، حشرات او دانې پیدا کړي. هو اوه وګوره، لا یو بل چرګ هم پاتې دی. راځه دا هګۍ هم یوسو. واو مننه چرګانو. الیس راځه چرګان نورو حیواناتو ته یوسو.
د ناشته جوړولو وخت دی. هو راځي پخلنځي ته لاړ شو. او نه څومره ګډوډي ده. ته پوهېدی چې یوه غوا په ورځ کې له 3 تر 4 لیټرو پورې شیدې ورکولی شي. په فارم کې هغه د تازه واښو او وچو واښو په خوړلو او د ډېرو اوبو په څښلو روغ پاتې کیږي. واو دا خو ډېرې شیدې دي. وا رښتیا هم د فارم ده. زموږ سره راځه خوږې غوا. الیکس ته دلته څه کوي؟ زه له پسونو سره ناشته کوم. پسونه او نه پسونه اخبار نشي خوړلی. پسونه د فارم ډېر مهم حیوانات دي. هغوی موږ ته د کالیو لپاره نرموړی او داسې شیدې راکوي چې پنیر ترې جوړیږي. بخښنه ښکلو پسونو د چای وخت خلاص شو. اندېښنه مه کوه موږ به دې بیرته کور ته بوځو. ته به هلته ډېر خوشحاله وي. الیکس موږ بریالي شو. اوس ټول حیوانات په فارم کې دي. هماغه فارم کې چې د هغوی ځای دی. هلته چې ځان خوندي احساسوي او طبیعت ته نږدې وي. ملګرو موږ یو هیر کړی دی. راځئ هغه ونیسو. ای ملګرو ودرېږئ. هغه زموږ سپی لوک دی. هغه همدلته اوسي. الیکس راځه د حیواناتو په اړه په زړه پورې معلومات زده کړو. ښه راځئ چې دا وکړو. ایوه موږ یوه لوبتکه هیره کړه. راځئ چې هغه پیدا کړو. راځه صبر وکړه. الیکس ته دا غږ اورې؟ هو دا ډېر جدي و. خیر اوس به څه وکړو؟ موږ باید حیوانات بیرته په لوبتکو واړو. او زه پوهیږم. راځئ چې یو جادویي چوب ولټو. ښه فکر دی. راځه زه پوهیږم موږ کولی شو یوازې یوه جادویي چوب جوړه کړو. راځه الیکس راځئ چې لاړ شو. ښه راځئ چې پرې کړو. ښه زه حیوانات اورم. ولا زموږ جادویي چوب. هیله لرم چې دا به کار وکړي. الیکس ته دا اورې؟ هو دا ډېر ویرونکی دی. تاسو فکر کوئ دا څوک دی؟ زمری، پړانګ یا تور پړانګ؟ دا سپین زمری دی. واو دا صحیح ده. سپین زمریان دومره نایاب دي چې د ډیرو کلونو لپاره خلکو فکر کاوه چې دوی یوازې یو افسانه دي. د دوی سپین وینه له یو نایاب جنس څخه راځي چې د رنګ خڼډ جین په نوم یادیږي. سمه ده. الیکس دا ډیر ښکلي دي. شاید موږ یې وساتو. نه ایوه موږ نشو کولی. موږ باید دا بیرته په لوبتکو واړو. اوه صحیح. هغوی ډیر ښکلي دي. موږ باید نور هم پیدا کړو. راځه دا زیبرا دی. یا تاسو پوهیږئ چې زیبرا ځانګړي کرښې لري لکه زموږ د ګوتونکي. همدارنګه زیبرا ډېر ښه ځغاسته کوونکي دي. نو موږ باید ښه ځغاسته وکړو. اوس وخت دی چې داسې بیرته واړو. دا ګوریلا دی. ګوریلا په نړۍ کې تر ټولو لوی پریمات دی. او واو ګوریلا د 100 څخه په زیات مختلفو غږونو خبرې کوي. ګوریلا ډېر قوي دي. دوی کولی شي شیان د خپل وزن له ځله پورته کړي. ګوریلا د اشارې ژبه زده کولی شي، وسایل کاروي او ستونزې حل کوي. راځئ چې تاسو بیرته خپلو لوبتکو ته راوړو. دا یو مرغاړونکی دی. مرغاړونکي حشراتو سره مینه لري. هغوی اکثره میږي او د مځکې سپکې خوړې تر 3 0 0 0 0 پورې هره ورځ.
هغوی هیڅ غاښونه نه لري. دوی خپل اوږد چپکونکې ژبه کاروي ترڅو ټول حشرات د یو ویکیوم په څیر راپورته کړي. د دوی ژبې خورا اوږدې دي، تر 2-3 انچه پورې. اوس وخت دی چې نورو لوبتکو ته بیرته لاړ شو. دا وګوره، دا د پاسفیک لویه اختاپوس ده، په نړۍ کې تر ټولو لویه اختاپوس. دا کولی شي دومره لویه وده وکړي لکه موټر. اختاپوس کولی شي رنګ جوړښت بدل کړي لکه ډبرې، شګه او د سمندر واښه. او وګوره، دا په حقیقت کې رنګ بدل کړ. او دا لمده ده. دا الپاکاس دي. الپاکاس نبات خوړونکي دي. دوی دومره دوستانه دي چې کله ناکله یوازیتوب نه خوښي او کله ناکله تف کوي. الپاکاس هغه وخت تف کوي کله چې دوی د خواړو یا ځای په اړه شخړه کوي. او وګوره، دلته یوه کوالا د هغې ماشوم سره ده. کوالا تیرې ګوتې او قوي لاسونه لري چې دوی سره مرسته کوي چې ډېر ښه ونیوخیږي. یوه ماشوم کوالا چې جوی نومیږي د یوې جیلې لوبیا په اندازه پیدا کیږي. څومره ښکلی دی. کوالا تر 2 ساعتونو پورې په یو ورځ کې ویده کیږي. ایا تاسو باور کولی شئ؟ دا یو اوښ دی. اوښان ډېر زیات اوبه څښونکي دي. هغوی کولی شي په یو ځل تر 5-2 ګیلنه اوبه وڅښي. اوښان کولی شي خلک او توکي په دښتي سفرونو کې یوړل شي. ډېر ګرم دی، خو اوښان د ډېرې تودوخې سره مقابله کولی شي او د خپلو غټو ویښتانو له امله هیڅکله د لمر سوځېدنه نه لري. راځئ چې تاسو خپل ملګرو ته بیرته یوسو. زه خپل ډریګون لوبتکې سره مینه لرم. نه، زما ډریګون لوبتکه ژوندۍ ده. ای خدایه، دا دلته څه کوي؟ ډېر ډارونکی. دا زما له لوبتکو څخه نه ښکاري. ایوه، دا زما نوې ډریګون لوبتکه ده. له ما د ژغورلو لپاره مننه. دا ولیدل. دا یو کلایډزډیل اس او یو غوا ده. کلایډزډیل اس کولی شي د باسکټبال لوبغاړي په اندازه لوړ وي او د یوې وړې موټرې په اندازه وزن ولري. هغوی کولی شي ډېر درانه بارګاډي، کرهنیز وسایل او حتی د خلکو څخه ډکې ګاډۍ کش کړي. غواګانې هم ډېرې لویې او د یوې وړې موټرې په اندازه وزن لرلی شي. د هغوی بدنونه ډېر قوي دي. ای ته ودیږه. زه باید دوی سمدلاسه بیرته په لوبتکو واړم، که نه هغوی به هر څه مات کړي. دا یو کوموډو ډریګون دی. کوموډو ډریګونونه په ځمکه کې تر ټولو لوی رپیلونه دي. د هغوی لکۍ دومره ځواکمنه ده چې یوه سپېړه کولی شي یو لوی حیوان راغورځوي. همدارنګه هغوی د خپلو ژبو په واسطه بوی کوي. هغوی کولی شي چټک ځغلي، ښه لامبو وکړي او حتی ونیوخیږي. هو، نه، یو سفر یو هو، موږ ټول یې راټول کړل. ملګرو، راځئ یو کوچنی ازموینه وکړو تر څو وینو که تاسو د حیواناتو نومونه او د هغوی په اړه معلومات په یاد لرئ. د دې حیوان نوم څه دی؟ دا یو سپین زمری دی. او اوس د دې حیوان نوم څه دی؟ سمه ده ملګرو، دا یوه میږي خور ده. او د دې حیوان نوم څه دی؟ دا یو لوی پاسفیک اخطبوط دی.
الیکس دا څه شی دی ما فکر کاوه چې موږ ټول حیوانات راټول کړي دي زه نه پوهیږم ایوا ملګرو دا زه یم ما تاسو تیر ایستلی یاست ای ته بدماش ایوا الیکس ایا تاسو پوهیدئ چې مګرمار کولی شي د یوې سترګې په خلاص حالت کې ویده شي نه موږ نه پوهیدو دا ډیره مزه ده زه هیله لرم چې تاسو نن ډېرې ښې خبرې زده کړې وي دا سکولو پندرا ده دا د ماري مچ ده او دا مانتس ده راځي چې یو څه جادو آزمایي دا انسکټو نه دوستانو نن دا کار نه کوي او نه زما ټول حشرې چیرته دي هغوی تللی دي دا په د اوسېدو په خونه کې دي دوستانو دا یوه لویه ستن حشره ده او دا یوه لویه مانتس ده دا یوه ستن حشره ده هغوی کولی شي ځان په ګولۍ کې واچوي همدا لامل دی چې خلک یې رولی پولی بولي که څه هم موږ هغوی ستن حشرې بولو اصل کې دا خزنده ژوي دي لکه کیک شریموب او لوبسټر زه خپل جادویي چوب ته اړتیا لرم راځي چې دا ستن حشره په یوه لوبو کې واړو زه به دې ته اړتیا ولرم ومې نیولې تش وخت زما خدایه دا یوه میږه ده دا میږې د تور کونډې په شان ښکاري تاسو څه فکر کوئ دوستانو هغوی شرمنده دي تهاجمي نه دي او یوازې هغه وخت چې که په مزاحمت کې شي هغوی په تیاره کې نږدې ځمکې ته بدشکل خوکوي جالونه جوړوي هغوی ضعیف نظر لري ځکه چې ښه نه ویني نو هغوی خپل جال د ارتعاش احساسولو لپاره کاروي د بیرته تلو وخت دی میږې دا یوه لویه شاتو مچ ده دا شاتو مچ ده شاتو مچان غوره ګرده افشان دي شاتو مچان د ګلونو څخه ګلونو ته ګرده لیږدوي چې نباتات وده وکړي پرته له هغوی څخه موږ به ډېر مېوې یا سبزیجات نه درلودل شاتو مچان په نڅا سره خبرې کوي هغوی یو خاص ټک ټک نڅا کوي تر څو نورو شاتو مچانو ته ووایي چې ګلونه چیرته پیدا کړي او د شاتو مچ حمله ممی چیچوا راځي چې د شاتو مچ تمه جوړه کړو هغې به د شاتو جالۍ وویني او هغه شات به پرېږدي چې هغې راټول کړي وو شاتو مچان شات د ګلونو له شات څخه جوړوي او په خپلو شاتو جالیو کې د خوراک لپاره ذخیره کوي ومې نیولې کوچني برینګې ایوا آیا لطفا زما سره مرسته کولی شي چې زما ټول حشرې پیدا کړو او په لوبو کې بل کړو نور څه مه وایاست ستفي زه دې سره یم اوه زما دا مانتس ده هغوی ډېر وخت په پوره آرام پاتې کیږي د حملې کولو لپاره په حوصله سره د مناسب وخت انتظار کوي مانتس یو ماهر ښکاری دی چې مچان ټډې او حتی کوچني ماران نیولی شي هغوی لوی سترګې لري او کولی شي خپل سر نږدې یو صفر درجې وګرځوي تر څو ښکار ولټوي اوس به نه تښتي دوستانو تاسو هم دا غږورئ دا د ماري مچ ده د ماري مچان په اسانۍ سره لیدل کیدای شي د هغوی د سره بدن او تور ټکو له امله خو ځینې ماري مچان ممکن نارنجي ژیړ تور یا حتی ګلابي وي همدارنګه هغوی باغونه او نباتات د افتونو په خوړلو سره ساتي ومې نیولې دا یوه ستک بیتل ده
د مړو لرګیو په خوړلو سره هغوی مرسته کوي چې مغزي مواد بیرته خاورو ته ورګرځي. نر سرمنسپتۍ لوی جبري لري چې د غوایي ښکرونو په شان ښکاري. همدا لامل دی چې هغوی سرمنسپتۍ بل کیږي. راځه له ما سره ښاغلی سپتۍ. دا څه شی دی؟ اوه دا یو شپږی ده. آیا پوهېدئ چې د شپږیو متخصصین د پتنګانو له متخصصینو زیات دي؟ له یو شپږ صفر نه ډېر ډولونه. په زړه پورې حقیقت شپری په خپله ټوکر نه خوري. دا د هغوی لاروا ده چې طبیعي فایبر مصرفي. اوه دا څه دي؟ تاسو ما نشئ ترلاسه کولی. راځئ لاړ شو. دا یو سکل پندرا دی. هغوی معمولا له 3 صفر څخه تر 1 صفر پورې پښې لري. د خپل اندازه پورې اړه لري. سکل پندرا په رښتیا سره تیز دي او همدارنګه دوی د پټېدو سره مینه لري. تا مې ونیول کوچني حشره. راځي لاړ شو. دا یو کاکروچ دی. دوی کولی شي له خپلې سر پرته له 1 هفته څخه زیاته موده ژوند وکړي ځکه چې دوی د خپلې بدن له لارې تنفس کوي. همدارنګه کاکروچونه د تر ټولو تیزو حشراتو څخه دي. یا خدایه! او آیا تاسو پوهیږئ ملګرو چې کاکروچونه په نړۍ کې هر ځای ژوند کوي پرته له تر ټولو یخو ځایونو لکه انټارکټیکا څخه؟ وخت دی چې بیرته لاړ شو. کاکروچ دا یوه میږي ده. میږي غوږونه یا سږي نه لري. هغوی د ارتاشونو له لارې اوري او د خپل بدن د کوچنیو سوریو له لارې تنفس کوي. میږي خورا قوي دي. دوی کولی شي د خپل وزن څخه 50 ځله دروند شیان انتقال کړي. سمه ده دا بس دی. اوس زه کولی شم خپل پناه ځای پرېږدم. دا مې ونیول کوچني میږي. دا یوه ماشي ده. ماشۍ لوی سترګې لري چې د زرګونو کوچنیو عدسیو څخه جوړې شوي دي چې دوی ته په یو وخت کې په بېلابېلو لورو کې لیدل اجازه ورکوي. له ما څخه لرې شه. دلته راشه. خشیبه جالبه حقیقت د ماشي او غبرګون د انسانانو په پرتله ډیر تیز دی چې له همدې امله دوی د هر ضربې څخه ځان خلاصولی شي. شین سور شین دا یوه چینجی ده. راځي بیرته لاړ شو. بالاخره ما خپل ټول د حشراتو لوبې راټولې کړې. هی سټیفي دې ته وګوره. له انسکتو دا شا تاسو کړی دي. بیا نه اوپسی